زمون د حق پرستولې ونو فیصله دا ده چې سر د تیغه تیر او یا میراج د ارمانونو ملګرو سیاست لپاره چې د نن کوم احتجاجي پروګرام ټاکلی شوی دی ګوندونو د طرف نه وي خو زه شاباسی ورکوم زه افرین ویم زه ورله داد ورکوم محمد یونین اب جرنلسټ لا چې نن دی راپاڅېدو دې صحافیانو له دا ډاډ ورکوم چې څنګه زمونږ د پاټۍ قائد احمد ولی خان مونږ ته حکم کړی دی چې مونږ د دې صحافیانو سره بهر میدان باندې بهر ډګر باندې تر څو چې مونږ یې امستا دا بستر ګول کړی نیو نه ان شاء الله تعالی مونږ به دې صحافیانو رون سره یو او ان شاء الله تعالی دا زموږ دې سره وعده ده چې هر ډګر هر مکان دې وي ان شاء الله تعالی مونږ به سره یو عزت مند مشانو اول پریدان په دې چې مساله صدا صحافت کندې دا بنیادی طور د معاشرې سترګې دي صحافت چې کندې بنیادی طور دا د معاشرې جبه ده صحافت چې کندې بنیادی طور دا د معاشرې غوګونه دي صحافت چې کندې نو دا بنیادی طور د معاشرې زړه او بدن دي ما ته تاسو وایې چې آیا یو سړی دی هه تراشي نن د چار سدې د هسپتال نه بنیادی طور یو سړی جوړ شوی ده که یو سړی زی او شپه پکې تیرې نو دې د پاره خ دی یارونو دا کوم یو قانون دی چې ته دې مخامخ هوټل ته ورشي او دې د لچر درکې چې درته وي چې روټۍ به کولا ډېر کې خورې دا کوم یو قانون دی چې دلته به تا لچر درکوي او ته به زنانه او ماشوم رسړو ته بوځې آیا دا عقل سره څه سمون خوري زه حیران دیم چې دا لیونی او دا پاګل چې کوم دی دا په کومه طریقه باندې په مونږ باندې مسلط شوی و خو پرین ویم صحافیان رو ته چې نو بیا دی راپاڅېده او ما چې څنګه وویل چې دا د معاشرې سترګې دي دی د معاشرې په سترګه باندې ته وکته دا د معاشرې دي معاشرې په غوږونو باندې دی ته وکته دا د معاشرې زړه دي د دې زړه خپه شو چې د دې ځای نه زه د ډېرې زردار نه یو زنانه را روان نه کوم او هغې ته تکلیف دی اپړو مې چې په دې سپتال راځي بیا به د دې ځای نه چټلې یارونو یا به ورته مخ کې پی سي وي یعنی یا به دا ژوندی پاتې کېږي یا نه یا به دې دلته د دارو یا د علاج چې کوم معالجې هغه سهولت وي او که نه دې پاګل له دې لیونی له دې چابل له او دې ظالم له صرف او صرف د صحافیانو سترګې رڼا کړي چې دې ولاړ دي خو شکریا دا کوم دا پاټو شکریا دا کوم دا ملګرو چې نن راغلي په انور کې او مو ته خواست کوم چې راشه او د دې ظالم د دې چابل خلاف چې دې کوم आवाज نشت کړی دي نو پاګه جهاد تاسو شامل شه مرګرو پدې حکومت خو باندې ورسره چې نو هم چې د دې سیسه په دفتر کې یو میټینګ وشو او پاګه میټینګ کې موږ نه داسې لولي په بل چار سده خلکو لراغ چې په چار سده کې بفلی ور نه په چار سده کې بچ کم دین نه هبا سټریټ لایټ نه په چار سده کې باغ یو دا به ملګرو دار ته وای چې هغه سابق منیسټر وزیر قانون چې او سنی پی دار ته وای چې هغه پاګه لاندې باندې چلو شو پاګه لاندې باندې سوې چې کم دین باغ باندې سوې دغه شو حکومت دین پیګانو او د وزیرانو د کوم ته درو ویلو د کوم ته درو ویلو موږ له لالي په پرا کړو اوم دغه شان د دای مستاغي پیداوار دي زبرتا دا وامي نشنل پټه د پلیټ فارم نه د خپل قائد احمد ولی خان او کوم باندې راو چې دا سره دې سره د دې ځله په درشي د دې ځله نه لری شي کچره دې لر نه شو لومبه هم احتجاجي تور باندې د ته خلاف دلته احتجاج کو او دا د ترقی یافته قومونو خاصه ده چې خلک احتجاج وکي دا ملګرو دا زمونږ نوکر دی دا زمونږ نوکر دی زمونږ په وینو زمونږ په ټیکسونو باندې ته ترخه ملاويږي خو ارونو هغه کور هغه اجرا هغه پټی تبا کیږي چې کله نوکر مالک ترا پاسي او هغه د مارینه ونیسي دا به زمونږ د تبایه نه خي چې موږ یې
ورکوم د چرته صحافیانو ته ز شاباسي ورکوم د چرته صحافیانو ته او دانا جانینا کمالی سکس ما تاون د دې پکاري نو بالکل د خپل پټه دا عوامي نشل پټه طرف نه ورته زه تیار یم او ان شاء الله تعالی مونږ بس تاسو دې کار ته تاسو دې جهاد ته تاسو دې اعظم ته ان شاء الله تعالی دا سي برسو دا هو ګرمي د ملګرو کدا ګرمي باون ته مرسي کدل ته باراني کدل ته سلیوي دا زمون محبوب په خلدا دا زمون اخیری اتحاد شي ان شاء الله تعالی د دې امس خلاف کدي ټول مون بدا سره خپل خبره ختمو نن نه احتجاجنا زو دا محمد یونین څومره شریف بګری دي هغه له دا ډاډ ورکوم چې ان شاء الله تعالی دا وامي نشتل پاټه هر ورکر به تاسو له دا سره دي لکه څنګه چې یو شاعر وای خپل خبره په دې ختموم وای د تور زلف او اوبه په سپین بدن سره دي د تور زلف او اوبه په سپین بدن سره دي او په تیز باران کې زم کور ته ثاني ولا او راته وې د باران هر یو ساس کی سره او راته وې د باران هر یو ساس کی سره نو ته په پړه راوړې ته زه کته درم ان شاء الله تعالی تاسو له بره دو تاسو پرګې ته په ګډه ډېر مې روان زه دې کېم ته بره تک باندې د خپل مشران دار کلی وې ما او شکریا ادا کوم زه د محمد زیوی نه د جنرالیست یو سی جنرالیست د اجر رهنما حاجی سید ګل ورو د خاص کوم چې راشي په دې موضوع باندې خبرې کوي حاجی سید ګل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر نامك زاد هذا كل من منو كم بي كان كم سرناسي ده مختلف باتو مشران دي عہدیدار دي ترکنان دي او صاحب الرائے کسان دي هغه ټول ته په خیر علی ویم ګران مرګرو دا نور مرګری راز په خیر علی راځه شاته راځه ګران مرګرو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د نن تقریبا میاشت او نیمه مخکې درزړو په ومن چیلډرن هسپتال کې یو ماشوم ته د علاج نه ملاوېدو په وجه هغه ماشوم چې دی هغه مړ شو دی ظالمانو او دی صفاق انتظامیه د هسپتال هغې د امبولنس خطرې نه ورکو او پلار یې هغه خپل بچی د هغه هغه جګر ګوشه هغه په غېږ کې اوچته کړې وه لکه لیونو هسې کله یو خو کله بل خوا منډې والې خو چې هم تپوس نه کو ګرانو ملګرو په دغه دوران کې یو بهار علي نومې د ویسی ناظم دی د دې ډب غریب آباد دی هغه زمونږ د میډیا ملګرو ته ټیلیفون وکړو چې راشو د الله لپاره زمونږ زه قیصر محمود رو قیصر جمال اشنغری دین کیمپ ته راغی د بنو ته پټه د تزلی چیرمن دی هغه ته هر کلی ویم نگرانو مرګرو کله چې الف خان رور او زمونږ رفاقت مرګری دا غیر رپورټینګ لاله او د هسپتال د گیټ نه بهر هغه ماشوم د پلار انټرویو وکړه او پلار خپل جڑا فریاد وکړل نو هغه ویډیو موجوده ده دا غې نه پس چې کله دغه هسپتال انتظامیه ته پته ولګېده چې دا ویډیو به وایرل کیږي زمونږ به تپوس کیږي نو الف خان او رفاقت رو لاړل او دا غنه په ورشه نغښتو چې دې بارکې سره هسپتال
ښار کې ولې سہولیات نشته؟ ګرانو ملګرو، د سوچ خبره دا ده چې د یو ډاکټر جانزیب کوم داسې خاصیت دی چې هغه ته یو ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال او یو هغه هسپتال چې د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې جوړ شوی او سټیټ آف دا آرټ هاسپټل ورته ویلی شي، دا په ټول ملک کې یو په سکر کې دی، یو په چارسده کې د عوامي نیشنل پارټۍ دا کردار و چې هغې دلته جوړ کړی دی. نو ڈی ایم ایس کې څه چل دی داسې؟ په دې دا ټول خلک ښه پوهېږي، خو څوک یې وایي او څوک یې نه وایي. د دې شاته صرف یو دغه کرپشن دی، د ده خاصیت دا دی چې دی کرپ کرپ دی، او ده ته د هغې هسپتال هم ذمه داري حواله کړې ده او د دې هسپتال هم. موږ دا تپوس کوو چې کله هغوی د هغه نه ورژې نغښته، نو هغه اومکه بدماشه اومکه څنګه چې د هغه هغه خرابه رویه ده. زمونږ هغه ملګري چې دي هغې په خپل دفتر کې په حفظ بېجا کې کېنول، د هغې بېعزتي وکړه او پولیس تېره د هغې خلاف بدرغاز وکړ. د هغې اګینسټ چې کله موږ ملګري خبر شو، موږ د چرچل سیټي د پولیس مخې ته تانې مخې ته موږ درنه وکړه او موږ هم د هغه خلاف اف آی آر وکړه. زه د چارسدی د پولیس انتظامیه بالخصوص ته هم مشکور یم چې هغې حق سره ودرېدل، د حق فیصله وکړه او زمونږ اف آی آر یې د دغه 19 ګریډ افسر خلاف درج کړ. ګرانو ملګرو، قانون او آئین دا وایي چې د کوم سړي خلاف اف آی آر وشو هغه به خامخا سسپینډ کیږي. نه پوهېږو چې د دې شاته څه لاجک دی چې د دې ظالم ایم ایس خلاف تر اوسه پورې هیڅ څه کاروایي ونه شوه. ولې چې د هغه شاته وزیر صحت ولاړ دی، د هغه شاته هغه لاسونه دي چاله چې پرون زه او ته کوسه په کوسه ګرځېدو اوټونه مو ولا غوستل، دغه قوتونه ولې د ده شاته ولاړ دي؟ تاسو وګورئ زمونږ د اطلاع مطابق د دې خبرې تحقیقات وشي چې هغه کم د میډیکل بورډ پیسې، کم د میډیکل پیسې، کم د تعمیراتي کار په آر کې چې کم کرپشن شوی دی، هغه پیسې د صحت کارت پیسې یا کم د جنا کالج یا نور داسې ډېر انسټیټیوشنز دي د هغې پیسې راځي. دا ته پوس پکار دي دغه پیسې څه شوې او دا د چا جیبونو ته د چا په لاس ځي. موږ نن د دې فورم نه دا مطالبه کوو چې د دغه خلاف دې تحقیقات وشي او د دغه خلکو دې خلاف کاروایي وشي. ګرانو ملګرو، موږ د خپل خبرې په دلیل کې دا خبره کوو چې پرون د اسیسټنټ کمیشنر یو اسیسټنټ کمیشنر او د وکیلانو ترمنځ جګړه شوې ده. نن هغه اسیسټنټ کمیشنر فوری طور د اف آی آر نه پس سسپینډ شوی دی، خو پوهېږو نه چې اسیسټنټ کمیشنر خو سسپینډ شو، خو دا ایمیس ولې سسپینډ نه شو تر اوسه پورې؟ نو تاسو په دې خبره ما څه خبرې ستاسو مخکې کېم خو دی. ګرانو ملګرو، موږ دا وایو چې دې هسپتال ته دې فوری طور دا ګاینی او دا چلډرن یونټ دا دې دلته راوړلی شي واپس په رزړو هسپتال کې، دې بېشکه دا سهولت ورکړی شي. د رزړو خلک کوم ګرونه دي، د قوم زمونږ پښتانه زمونږ د وجود حصه ده، هلته دې دا سهولت ورکړی شي، دلته دې دا سهولت ورکړی شي. موږ د رزړو چې کوم زمونږ ملګري راغلل دلته تشریف راوړل، موږ هغې ته هم په خیر علي وایو.
باچا سے پخیر خیر گرانو مرگرو من کم سیاسی گندونو چی من سر اعلان کرده دا مرگیتیا من داغی در دا کمی نشکری آدا کو او دا کین پا ترحق پوری جاری وی در سو پوری چی دلتا دا چلرن او گاینی یونٹ نی بحال شوی او دا بد اخلاق ایمیس ترسو پوری دا دیزه نا سسپینڈ کرن شوی نی او ترانسفر شوی نی زو نور ملګرو دا خبرو مقور کوم الله ام خاد او آباد ساته مهرباني تاریخ بادشاہ میا زمان شاہ صاحب تھا بڑا تک ہر کے لیے من نے کو مجھے تشریف روڑو اس دعوت ور کو دا خطاب دبارا میا سلیم شاہ صاحب تھا چدا عوامی نشر بٹے ضلع رہنما دے میا سلیم شاہ بادشاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شور حکم بنا مدر بہن کے مہربان دن پری احتجاج کی ناس زما ٹھول د ٹھول پاٹھو مل گرو ابھی تم ہر کلے ویم او خاص کر دما منزئی جرنلسٹ تنظیم کے کمرے داغے دا مل گرو دا صحافیان دا ٹھول مل گرو ڈیر مشکور یہ ماں کہ حقیقت دار صحافت دا عوامی آواز دے او دبی بزرگی بانے بحثیت دخبل دا عوامی نشن پاٹے در پا دا ایمل ولی خان پا حکم ماندے انشاءاللہ ار قسمہ خدمت با او دی سر با مونگا با قیدہ شانہ پا شانہ روانو و سر با ولاریو چہ ہر سب پیخی گی او زمونگا دا دی رونو دکا چہ دا دوی زان دا پارا نکی زمونگ دا عوامو دا پارا کئی زمونگ دا پاٹے چہ کمی دی زمونگ دا مشران چہ کم دی نو دام عوامی خدمت کئی نمونگ با دوی سر ولاریو او زو دے حکومت نہ اہل حکومت تدا خواست کو چدا عوام ہم دونا تاسو تے چے وئی دا قوم دا تے چے وئی دا خے دا تے چے وئی او تاسو دے یو سڑی پا دا بانی چے نہ دونے چے نہ گش چے او اغا سپورٹ دا سڑی وئی سپورٹ کرے زکا چے پدی کہ خود تاسو پخپل ہم گنہگار ہے نہ میرے بانی او کہ دا سے خلق کو سپورٹ مکھے چے عوام وئی چے زمون نے پکار نو دل تک ولے تاسو ساتھ ہے روکے کیا دے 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 اللہ بدر کیا دے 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 لری کے چہ زمون دا عوام خوشحال او بنا کل تا سو پدے اسپتال باندھو گورے نو دا سے بد حال لے چہ مریض لاٹ سی اگا کا مریض تا پتہ لگی بار عوام تا خدا سے پتہ نہیں لگی دا یہ اس کس مریض بوزی نو بیا کا تا پتہ لگی سو دے صدر یاب سر پرو رسما ایکسیڈنٹ کی گی دا روڈ جوڑے گی قسم دے کہ اس مریض دے خوار اپے دم ٹیکشن دوشی و تیمرو پیخور تا دے خو چار سا دے اسپتال تا مو دے دیکھا کہ کم مریض چتا دا معمولی زخمی دی نبا دی ازر رے پر کی پیخور تیاری پر کی نو دیا دا دے دون اگر اسپتال نو ضرورت دا دے مقصد سے پاتے شو نو دا دا خواس کوما دے ٹول عوامو دا طرف نا دے ٹولو مشران تا دا خواس کوم چی میرا بانو کے دا عوامو پتا دا گل ترجیح ورکے دا عوام چی سوئی تا دے لے ترجیح ورکے او دا دے عوامو دا پارا چی کم دے دا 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 ادارہ دا اسپتال چی دا خودی لے جور شوی نو چی دا دی او سڑے نے دے وقتا سی پدور والی لگو کرے دے بلا خبر دا کو یا واضح دا خبر نو زمان دا غزے کی مخبل بیچو لزے ور کرے دے زمان اجری شاہ تا چی کم دیلو بیچو دا او پاگوے کی با منگا تا دیر تکلیف پو دا غزے نے مریض را رسول ابیچو اللہ دے بشیر خان نبات
اولاد لري او خدای زندگی ورکړي. هغه وخت کې مونږ یو جوړه کړه، نو مونږ ډېرو څنګه پېښ شو. هلته پسې یو زندق راغلی دی چې که زه درته ووایم زمونږ بیچو په دې ټوله ضلع کې چې کمپیډي وه او هغه زیرو له راغلې ده شل دقیقې مونږ چې کې ډي سي ډي سي ته وکړو، د هغه تمپې وکړو. هغه ورځ شکر دې دو ځله د دغه مرسل لازم پاتې شوم. اوس او دغه چې دې ملګري زمونږ کشران راغلي زمونږ دي، نو زه د دې ځای د دې چوک نه د دې احتجاج په وساطت سره زه زمونږ ډي چو صاحب ډېر یو ایماندار او پښتون هنر سړی دی، هغه ته خواست کوم چې مهرباني وکړي دا غضب زمونږ دغه بیچونه لرې کړي. هغه ډاکټر نه دی ځان ته په ټیبل باندې تماچې خي زموږ خو د هاتو مریضان راشي هغه چې تماچې ته وګوري دغه ته وګوري او د دا غالي اختیار سره ډاکټر خو دا لږدي نه دا ډاکټر په کوم طرف روان شو. نو زه دا خواست کوم د عوامو ته د عوامو د طرف نه د ډي سي صاحب ته د دغه ډیچو صاحب ته چې زموږ د بیچو له هم ترجیح ورکړي او راشي حالات وګوري، ځکه چې هغه پیړي زیرو لراله دا پټا پرې دل کې روانه و. زه دا خواست کوم مهرباني وکړه د دې ایم ایس خلاف چې څونه زمونږ دا مشران روتي دي، دې ځل مونږه دا انسانیت او د دې عوامو د پاره چې کم دې نو په احتجاج کې د شرافت په جامه روتي یو که فرض کا په دې باندې عمل درامند کیږي، نو زمونږ بیا احتجاج بل شانی. نو زه دا خواست کوم مهرباني وکړه چې په دې باندې تاسو عمل درآمد وکړي. زه په اخره کې مرګری ډیر راغلی دي خبرې به کوي، خو د اجمل بابا یو شعر دی پاغې فیڈریشن مرکزی صدر حکیم اللہ فوجی دا پاکستان مسلم لیگ دا صوبہ مشر حاجی ساجد گل دا عوامی نیشنل پارٹی دا محمد نارے صدر خپل گڑو ملگرو سر راغلی موبائل سچویشن صدر حاجی شیرا سان دا عوامی نیشنل پارٹی ضلع رہنما حاجی قاسم علی خان مزے اور ضلع ترجمان فضل علی بھٹن پر تک پہنچا دی گئے مہار کے لیے او مننه کوم زه دعوت ورکوم د دې د شاکی پر سټیشن سټیج ناس راغلی د نیشنل پارټۍ د مختلفو پارټو ملګري او خصوصا د مامدزی یونیر عبدالنیس ملګري کوم چې په احتجاج کې د کومې ورځې روان دي او لګیا دي، موږ ټولو ته یو ځل هرکلی او سلام علیکم. خبره دا ده چې پخوا به چېرته خبره اتره وشوه د حکومت بچه تزیاتی و که یو افسر بچه تزیاتی و که نو خلق پت بس الور مرگری براو روطن او احتجاج بوش که نو پا احتجاج بس دیر پارکو چه جا با خبر نو ریدا نو احتجاج بیو که نو پا احتجاج بدا طریقو شو چه اغا غط افسران یا کم زمون چه افسران دی یا زمون ام پی ای می نیگان دی اغوی با خبر سیتل کلاو کی بینو لیو چه سو غلطی بو کچاری پا عوام کی با غلطی و اغا بیم پی که و کچاری افسر کی با غلطی و نو اغا بیم پی که.
خو اوس یو داسې بېغیرته حکومت دی بخیرخیرکا چغې وخه چې لکه خختک دي شلېدلی دی چا ته وګوره خختک ته ګوري او یا دا وایي چې دا عوام څه وایي او وروره چې کله ستا د الیکشن وخت راشي نو چېرته زما نیم نیم نه پرېږدي هغه هم دا خبره راوباسي او شناختي ګاډي راته ښي او د هغې کاغذ راکوي چې هغوی وایي چې دا نه وي او چې کله راغې کېنوه که نه ته مشر داسې یو مشر نه وي دوه نه وي او دې خلکو دا خو بله دی که خلک دي او دا جرنلست د کار څه دی د دې صرف او صرف یقین وکړه بغیر تنخوا بیکار روزګار کوي او د دوی کار دا دی چې چېرته کې په دې معاشره کې غلط کار کېږي نو هغه کار دوی په ګوته کوي حکومت ته اخبار لی ورکوي میډیا لی ورکوي او خلکو ته دې حکومت ته ښیي دا یو ښه خلک لکه زه به ته ووایم که په ما کې څه غلطي ده ما ته مې یو ورور وایي چې لکه تا کې دا غلطي دي نو دا دې ما سره ښه کوي زه غلطي ده ځان لرې کړم خو ته یقین په خدای وکړه دوی چغې سورې وایي چې دا سړی خراب دی د کې دا چل دی په ده باندې اف آی آر شوی دی چې اف آی آر پرې شوی دی او کار هم غلط کوي او دوی تر اسمبلې پورې لاړل د اسمبلې نه خو بره سړی نشته کوم چې دا مشران پکې ناست دي دې خلکو له لاړل او د دې هم درې څلور ورځې شوې او یقین وکړه که دا ټس نه به مس کېږي پخوا به چې ته یو دله نو چا به ورته دله وې ته په خدای چې اوس مونږ څومره لېږلي دي ټول دلهګان دي او دوسان دي وایه وته ته ورته وایه که نه چې دا کار غلط دی په خدای که د کره ویم دا ټس نه په مس کېږي یا د خدای بندیانو راشي دا څه داسې دوی مرګونه یو بل سره کړي دي دې کښېنه وې دا ایم ایس کښېنه وې که د هغه غلطي وي هغه ته وایه وروره سم شه که او بالکل نه سمېږي نو دا څه ضروري نه ده چې جانزیب خان دې دلته کې وینو دا هسپتال به چلي او دا لاړه نو بس هسپتال بند شو مونږ واړه لوی شو دی کې په څه وکړو افسران لاړل او بدل شو خو کار نه بند شوې کار نه بندي که چېرې برس که دې نه سمېږي دې خپله لهجه او حرکت دې نه سمي نو یار وروره تاسو بدل کې که نه دې کښېنوه دوی ورسره کښېنوه چې د دوی کوم خبرې اترې دي دوی به ورته وکړي او که د هغه کومې خبرې اترې د مشرانو همدغه کار وي چې خلک مشران کښېني او که دغه طریقه هم داسې شروع وي لکه اوس د دې نه ټول نه زیات تکلیف زه نه بازار د صدر په حیثیت وایم چې د ټول نه زیات تکلیف زما بچو ترې د هغې وجه دا دی چې زما دوکانونه بندېږي دې لپاره ما ته روډ بندېږي که دغه طریقه وي او دغه حالي مونږ به ورسره ټول بازار دې یونین والا سره دې چارسده جرنلست والا چې څومره دي صحافی دا سید شارزا شاہ باشا ہم شکریہ ادا کوم چې هغه د دومره سخت ګرمۍ او د دومره سختو مسایل باوجود د تشریف راوړل نو زه بلنه ورکوم د یو وطن پاټې د ضلع چیرمین فیصل جمال اشنبری د چاغی راشي دلته په راتګ باندې د کیو ډبلیو پی د ایم سی ون چیرمین د نور لمین د هغه د ملګرو د این وای یو د ملګرو مشکور یم شکریا ادا کوم چې هغوی ترې سخته ګرمۍ کې تشریف راوړل او زمونږ یې کیمپ ته درغلی وو اوس
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پکیم کے ناس مختلف عزتمند مگر بکران او زمونگا دا عوامی نیشنل پارٹی مرگری دا قومی وطن پارٹی زمونگا مرگری دی ٹول پکا باندے. السلام علیکم رونو. دا کم وقنا دا کیمپونا او دا خلقیا دی تقریبا سدری میاشت اشوی تر اس پورے دا دے ایم اس پسر چدا کم کرپ حکومت دے دا کم کرپ وزیر دے دا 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 پسر والار دے او دا علم ور سر اس غم نشتا دا ور سر نشتا دا غم او صرف دا دے ور سر چدا جون جولائی دا کم دا بجٹ چی راشی او دا کم بجٹ چی پیش کی گی نو دا چدی پدی ایم اس باندے دا غبن او دا فراڈ او دا کرپشن او کی نو کی دیشی چی دا دین پسی خو اوسا پورے دا سندیہ دین دا ورکڑے چیر دی منگا بدل کو نو سنگا چی زمونگا مشران ویلی دی او سنگا چی دا تاجر اتحاد مرگروی دی دا جنرلس کم مرگر جی چیتو کا ورکڑے دا او منگا مورتا مشران نو پاپیرنا باندے دا ملی ری بار جناب آتا اور جناب سکندر ریاض خان چیرپا پوینا باندے دوی لا قومی وطن پاٹے دی کیمپ لا با انشاءاللہ برپور سپورٹ ورکائی او انشاءاللہ یو دا سروز برازی چسنگا زمونگا دا سبر پیمانا لبریشوا نو انشاءاللہ دا ایم اسپا پرد دی کرسے دا دی اسپتال لرا بار گو او دی سڑک تب انشاءاللہ رولو ز بیا تاسو ته ویم چې یار دې ایم ایس کې تاسو صحیح کړی دي دا چار سدې قام دې تباہ کړو هسپتالونه دې تباہ کړل دو نغټ هسپتال وومن اینڈ چلډرن هسپتال چې کوم په پاکستان کې دوه هسپتالونه دي یو دا این پی په گورنمنٹ کې چې کوم جوړ شوی دی دا غزلو هسپتال او بل دا پیپلز پارټي هسپتال دې په سکر کې چې کوم جوړ شوی دی ز دا ویم چې تا خوږی نه بي چې یو جوړ کړه هغه دې بلا سو بي خپو کوي منستر سے دا ته په کم درغه کې او دې دا ته په کم ټال ځانګي ستا په ټول مر مشري وي ان شاء الله زمونږه وخت پر راځي او د دې ایم اس او د دې منستر نبا داري خبرې ان شاء الله حساب کتاب اخلو. د دې نه علاوه دې کې اوس بیگا میں پا خبرونوں کے قتل چنیب بے خیبر پختونخوا تدی منسٹر دا کرپ خلاف نوٹس اخشتے دے او پدی باندے انکوائری شروع کلا نو دا تدی خبر ثبوت تے چدا منسٹر او دا ایم ایس دا دوارا کرپ تی او دا یوبل دا پارزان لازم ملزوم گڑی دلتا غریبانانو دا چلڈرن نواڑی دا دیزے نا ختم کو دا دائنی واڑی دا دیزے نا ختم کو دا سنگ اسپتالو نا دی دا سنگ ایڈمنسٹریشن دے ٹھیک تا تاسو یو غٹ اسپتال جوڑ کو نو آگے کے ام دا دغے دغا ضرورت شتا دا گائنی او دا چلڈرن خود دا اسپتال خو دا تحصیل پا رڑکے پروت تے او دا دے اسپتال تا ٹول خلاق چھ سونا دی رومبے دل ترازی بیا بل اسپتال جی نو منگا دا بیا فیل مطالبہ کرو چھ فیل فور دے دلتا گائنی یونٹ او چلڈرن یونٹ دا دوار دے دلتا بحال کری شی او منگ لدے دے خلق لدے نور کڑاو نور کئی منگا یوزل بیا مطالبہ کرو چھ دا ایم ایس زر تر زر بدل کے او کنے بدلوے نو بیا عوام شتا عوام بے پخبل فیصلہ کئی انشاءاللہ دیرہ میرا بانی خاد و بادو سے جناب بند ہو بند ہے نا.
مراد شتا کنا نه نه سپیکر آقا جان تار مارو خطه دا همونگ دا داریک